بله سلام ګران زده کوونکو، خدای وکړي چې ښه ورځ مو شروع کړې. یو ګشت بیا زه راغلم چې یو څو سویدني درس په پښتو ژبه کې تاسو ته تشریح کړم. اول د ورځ نه شروع کوو. کوم ورځ دا نن ورځ؟ Vilken dag är det idag? Idag är det fredag 18 september. نن جمعه ده 18 سپتامبر. زو یو لږ خبرې د آب و هوا په مورد کې کوو. آب و هوا ډیر مهم شی ده. موږ او تاسو باید وسو کوئ چې ووایو نن مثلا هوا لمر ده، نن باران وری او یا هم واوره وری. موږ باید د آب و هوا سم تشریح مو زده ای. زو دلته ویل ده solen skiner، لمر ځلیږي. نن رښتیا هوا ډیر ښه ده، لمر ځلیږي. دلته ګورو څه خبر ده. دلته ویل ده det regner، مقصد ده چې باران وری. باران وری. det regner. det blåser وی شمال ده، هوا شمال ده نن. مگرم خوشبختانه چې نن رښتیا کې خو شمال نیسته. det är dimma. dimma دسې غبار چې د آسمان نه کته کیږي، یو رقم دغسې ټول جای دسې خیره ښکاره کیږي، هغې ته وایي dimma. det är molligt. molligt یعنی وریځه، وریځ ده. هوا نن وریځ ده چې همیشه اکثره وختو کې سویډن کې وریځي او هیڅ د چا نه خوښیږي. دلته ویل ده det är varmt، هوا ده ګرم. det är kallt، هوا ده یخ. دلته ورځې دي د هفتې. په یو هفته کې موږ او تاسو 7 ورځې لرو. en vecka har 7 dagar. یو هفته لري 7 ورځې. tisdag، onsdag، اول کې مانداگ راځي، بیا tisdag، بیا onsdag، بیا torsdag، بیا fredag. دا رسمي ورځې دي. 15 ورځې په هفته کې موږ او تاسو کار کوو، درس وایو، نور مصروفیتونه لرو. او 2 ورځې چې لورداگ او سونداگ ده، قرار کینو کور کې او تفریح کوو. یا د دې پس نه موږ او تاسو یو بل پاورپوینټ لرو. دغه پاورپوینټ ته مو وایو، بیا خپل درسو ته ځو. family frågor، د فامیل په هکله پوښتنې. ویل ده är du gift؟ آیا ته واده سوی؟ vad heter din man؟ eller vad heter din fru؟ څه نومیږي د تا سړی او یا هم څه نومیږي د تا خانمه. دلته ګورو ویل ده hur många barn har du؟ څومره بچیان لرې ته؟ څومره بچیان لرې ته؟ hur många barn har du؟ څومره بچیان لرې ته؟ که لرې وایي jag har ett barn. که نه لرې په جواب کې وایي jag har inga barn. دلته ویل ده hur många söner har du؟ څومره زامن لرې ته؟ که لرې وایي، که نه لرې وایي زه نه لرم. jag har en son، زه لرم یو زوی. hur många döttrar har du؟ څومره جونکیان لرې ته؟ jag har inga döttrar، زه هیڅ لور نه لرم.
Vad heter dina barn? چه میگی دتا بچیان. Vad heter dina föräldrar? چه میگی دتا والدین یا هم مور و پلار. Hur många syskon har du? څومره خویندې ورونه لرې ته. Hur många bröder har du? څومره ورونه لرې ته. Hur många systrar har du? څومره خورگانی لرې ته. Jag har 2 systrar. Hur många systrar har du? Vad heter dina syskon? چه میگی دتا خوینده اورونه. Var bor du? چرته ځوان کرده. Jag bor i Arlöv. Var bor du? Varifrån kommer du? Det چرینه راغلی ته. Jag kommer från Afghanistan. Varifrån kommer du? زه راغلیم ده افغانستان نه. چرینه راغلی ته. Var bor din familj? چرته ځوان کهی دتا فامیل. Trivs du i Sverige? آرامه یا خوشحاله په سویدن کې. Trivs du i Malmö? خوشحاله په ملمو کې. یا پاورپوینت مو هم دلته خلاصیږي. زو کارخانگیانو ته د دلته کارخانگی نن هیڅ نسته. خو د هلتی کارخانگی تنها ده. Fredag 18 september. Lyssna och läs flera gånger. Och i غوږ ونیسئ بیا ووایئ څو مرتبه. Tina och Rana. Tina او رانا په مورد کې یو تکست ده. زه دا وایم تاسو ته ترجمه کوم. Hej, jag heter Tina. Vad heter du? دا ویل ده Hej, jag heter Rana. دا ویل ده زه تینا نومیږم. ته څه نومیږې؟ دا وی سلام زه رانا نومیږم. Varifrån kommer du? چرینه راغلی ته. رانا ورته وایي Jag kommer från Irak. Och du? وای زه راغلیم د عراق نه. او ته؟ یعنی ته د چرینه راغلی ده. Jag kommer från Tyskland. زه راغلیم د تیسکلند نه یا جرمنی نه. Vad talar du för språk? په کوم ژبه ته خبرې کوي؟ تینا وایي Jag talar tyska och engelska och du? وای زه په جرمنی او انگلیسی خبرې کوم. او ته په کوم ژبه؟ دا وایي Jag talar arabiska, franska och lite svenska. وای زه خبرې کوم عربی، فرانسوی او لږ ذره هم سویډنی. Jag bor ensam i Malmö. Och du? دا وایي تینا وایي زه وایي یوازې ژوند کوم ملمو کې. او ته څه رقم؟ دا وایي Jag bor också i Malmö med min man och 2 barn. وایي زه هم ملمو کې ژوند کوم خپل سړی سره او 2 بچیانو سره. تینا وایي Har du syskon? آیا ته خویندې ورونه لرې؟ دا رانا په جواب کې وایي Nej, jag har inga syskon. Och du? وایي نه زه نه لرم خویندې ورونه. او ته څه رقم؟ دا په جواب کې تینا وایي Jag har 3 syskon. 2 systrar och en bror. وایي زه 3 دانې خویندې ورونه لرم. 2 دانې خویندې او یو ورور. Trevlig att träffa. وای خوشحال هستم د ملاقات نه دی. Hej då. خدای پامان. او دا وایي Hej då. دلته QR کود سته. تاسو کولی شئ بیا هماغه تکست چې مو ولوست تاسو راوړئ دلته یې لیکئ. بیا دلته سوالونه ده د هماغه رانا او تینا په مورد کې. تاسو باید جواب ورکړئ. Svara på
Varifrån kommer Tina? چیرین راغلی ده تینا. Vilket språk talar Rana? På kom زبه خبری کویسی رانا. Vilket språk talar Tina? På kom زبه خبری کویسی تینا. Var bor Tina och Rana? Chirizwanki Tina och Rana. Hur många syskon har Rana? Tumra خویندی ورونه لري Rana. Hur många syskon har Tina? Tumra خویندی ورونه لري Tina. دا خلاص دلته لغتونه ده، نوی لغتونه. دلته په سویډني لیکي لغتونه او دلته د خپل مورنۍ ژبه لیکي. که مورنۍ ژبه مو زده نه ده تاسو کولی شئ چې دلته هم سویډني تکرار لیکي، یعنی یو لغت یو ګشت دلته لیکي، یو ګشت هم دلته لیکي. En familie en familiemedlem یو عضو یا یو نفر د فامیل. En pojke یو الک، en flicka یو جلکی، et barn یو بچه، یو طفل یا اولاد، en dotter یو لور، en son یو زوی، et syskon یو خور یا ورور، en bror یو ورور، en syster یو خور، en mamma یو مور، en pappa یو پلار، en föräldrar یو والدین یا مور و پلار دواړه. En man یو سړی، en fru یو خانمه، en sambo یو څوک چې یو ځای درته ژوند کوي، در سره ژوند کوي، یعنی یا یو څوک چې در سره ژوند کوي. دلته سویډن کې رواج ده سامبو. en کوزین یا د کاکا زوی یا د کاکا لور یا د ماما لور یا د ماما زوی، د ټولو ته چی وایي؟ کوزین وایي. en släkt یو خیخان. دلته اکسترا اوپیفته، اکسترا یعنی اضافه. دا هم د فریداګ ده. که تاسو غواړئ دا کارخانگی وکړئ، که یې نه غواړئ هیڅ ضرور نه ده چې وکړئ. دا د تاسو خپله په هکله ده. Vad hette dina föräldrar? څه نومیږي د تا مور و پلار؟ Är de gift? آیا de واده سوی؟ Hur många barn har du? څومره بچیان لرې ته؟ Hur många döttrar har du? څومره نجونې لرې ته؟ یا څومره لورګانې لرې ته؟ Hur många söner har du? څومره زامن لرې ته؟ Var bor du? چیرته ژوند کوې ته؟ Hur många syskon har du? څومره خویندې ورونه لرې ته؟ Hur många bröder har du? څومره ورونه لرې ته؟ Hur många systrar har du? څومره خویندې لرې ته؟ Varifrån kommer du? چیرې نه راغلی یې ته؟ Vad talar du för språk? په کوم ژبه ته خبرې کوې؟ یا کارخانگیان ما هم دلته خلاصیږي. خدای وکړي چې پوه سوي یاست. بیا هم که تاسو ته کوم سوال پیښیږي تاسو کولی شئ چې واتساپ کې ما سره په تماس شئ یا لیسه سره. ښه ورځ ولرئ. خدای مو پامان.